الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أشراف أمتي حملة القرآن وأصحاب الليل. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. بلغ الولى بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله. صلوا عليه وآله. مسلمانو نہ گھبراؤ، خدا کی شان باقی ہے. محمد پر جو تراتا، وہی قرآن باقی ہے. ان اللہ ملائکته یصلون علی النبی، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. درود شریف وائے. اللهم صل على سيدنا وعلى آل سيدنا محمد مبارك وسلم وصل عليه. قابل سید احترام حضرات علماء کرام، پیر طریقت جناب حضرت مولانا میاں ایاز احمد حقانی سے دامت برکاتوں، امیر عالمی مجلس تحصیل شب قدر، تشریف فرما گنش میر علماء کرام جناب حضرت مولانا امانت اللہ سے، نور علماء کرام جناب حضرت مولانا فضل قاری فضل امین صاحب چې زمونږ د دغې جامع روح روان نگران محتمم شیخ الحدیث تھے، او داغی سره تمام مرگری اساتذہ کرام جناب حضرت مولانا فضل امین صاحب، نور ډیر زیات ز کد ټولو نمونه لم وخت ډیر مختصر دی. مخامخ ناز ډیر غیرتمنو پرداناشینو میاندو خیاندو د دغه جامع اساتذہ کرام فاضلات طالبات ستاسو ټولو لپاره شکریا ادا کوم. د ورځو کې اکثر د علماء کرام ډیر زیات مصروف وي، ز خپل ذاتی ډیر پروګرامونه کوم هم نه، او د مرګرو طلباو ته او د خاص مرګرو ته پاته دا زمنګ سیماہی دورے سغراوی، نو دا غی دا وجہ نظر دیر لر اطلیم نشم اور دیر پروگرامون ہم نشو کولی، خو چونکہ خامخا بیام یو یا دوم چل سڑی زینو وقت مختصری، میاں سے محترم بم مختلف و زینو تزی بخاری ختمیم دیو زی کی زو مختصری و سو خبری کوم، بیا بلخوازم و انشاءاللہ بیا میاں سے تاثر تفصیلی خبری کئی. قدر منو تاثر معلوم دا پدی گونڈا کی د دغې جامع الحمدللہ چې د کله نه انعقاد شوی دی، مسلسل هر کال تاسو وینئ چې هغې دستربندی کیږي، او زمون خویندې میاندې د هغې نه فارغیږي. څوک حفظ کوي، څوک علم کوي، څوک تجوید کوي، او الحمدللہ سخت کال خو په دې کې د شعبه تخصص شعبه هم موجوده ده. دا هم یو ډیره لوی نوید او ډیر زیات خوش قسمتی ده زمونږ ستاسو، او دا غینا علاوه الحمدللہ مونږ وینو چې د بنینو اوم چې دا سمره طلبه دي علما دي، دا حضرت قاری صاحب د مهنت او د خدمت برکات دي. الله رب العزت دې د دوی په جون کې عمل کې اولاد کې مال کې جان کې مرګرو کې نورم برکت واچي. د دوی دا مهنتونه چې مونږ وینو، خدای شته چې زمونږ وته زړه کې ډیر دغه پیدا شي چې دومره ښکلی ماحول ارزه کې وي او په هر کلي کې وینو، دا ډیره خبره ده. کلم چې مونږ په دې کلی دسې ځو یا هسې راځو، نو ټول د ګونډا خلک مونږ ته ګران دي او ډیر محترم خلک دي، خو د ټولو نه اول زمونږ په ذهن او زړه کې حضرت قاری صاحب محترم دامت برکات و هم راشي، ځکه چې هغوی کومه خدمت کوي او مونږ سره دا ټولو علمای په شریکه چې مونږ لګیا یو د دین کم محاذ دی، نو په اول صف کې الحمدلله هغوی زمونږ سرپرستی کوي. نو ټولو نه اول خو خدای پاک دې د هغوی په جون کې برکت واچي چې دا سلسله جاری او ساری وي،
او د دې تمام مرګرو رور ولی اتفاق اتحاد کې خدای نصیب وګرځي. مونږ تاسو له خدای د دې ادارې او د دې ادارې د اهل کارو او د نگرانانو او د شرکاو د خدمت توفیق نصیب وګرځي. قدرمنو دا مدرسې دي نن په تمام دنیا کې د خلکو په سترګو کې ازغري. دا وجه سره د وایټ هاوس ریپورت دی چې په پا پاکستان کې درې قسمه خلک دي. یو هغه خلک دي چې صرف خوراک خاک کوي، سار ماخام و د کېږي را پاسي، نه د دین په خبره څه کار ته چې دین خرابیږي، ورانیږي، نقصان دی، طوفان دی، تاوان دی، دنیا ورانه شو که ودانه شوه، لکه زناورو خوراک کوي او د کې او پاسیږي. دې ته مونږ په پښتو کې وایي دا نه ریلی دی، نه بانګ وي، نه انډاچي. دا نه ده کاپیرانو په کار راځي او څه د اسلام د محنت په حواله باندې د دې سه کردار او کار نشته لري. زمونږ استاد سره دی ګونډا سابق صاحب دامت برکاتو هم ډیر ضعیف او علیل حالت کې خدای پاک دې صحت کامل عاجل نصیب کی، هغه تشریف اوریو فرمایله. قدرمنو خبردار چې دا خلک چې کم دي، یو دغه خلک دي، بل په دې کلی وطن کې او په دې ملک کې هغه خلک دي چې هغوی شکل او صورت خود مسلمانانو دي، خو د هغوی کار او کردار د یهودو دی، د انګریزو دی او د باطلو قوتونو دی. د هغوی زبانونه د هغوی دي خو خبرې پې د یهودو دي. د هغوی ذهنونه د هغوی دي خو د هغوی سوچونه د کفارو دي. د هغوی بدنونه د هغوی دي خو د هغوی کار او کردار دا د مرزایانو، قادیانیانو، د یهودیانو په اشارو دی. او د دې بنیادي وجه داره که یو سړی دا اعتراض وکړي چې هندوان ولې په خپله دلته نه راځي چې دوی رالیږي، یا یهودیان ولې نه راځي چې دوی رالیږي، یا قادیانیان ولې په خپله یو کار نه کوي چې دوی مخکې کوي، نو یادو ساتئ که هندو په دې وطن راشي یا انګریز راشي او تاسو ته ووایي چې د ګونډا خلکو زه انګریز یم او یا زه هندو یم، ما د دې ګونډا مشر کې نو هندو به د دې ګونډا مشر کې خبره کوي کن انګریز به مشر کې، خو خپکیږو به نه قدرمنو. چې کله لوباده د اسلام اچولی، صادرې د اسلام اچولی او خبره کوي د انګریزانو، خبره کوي د یهودیانو، خبره کوي د قادیانیانو، خبره کوي د مرزایانو، نو بیا پې مونږ ځکه دوکه کیږو چې مونږ سره په خپله دیني علم نشته، نه مدرسه ویلې ده، نه د قرآن نه منو ان خبر یو، نم علماء سره جوخت تعلق دی، اسی برای نام مسلمانان یو، نو مونږ په دوکه کې راځو. مونږ ساده خلک یو، که چا راته وویلې چې زه مونځ کوم ښه مونځ گزار یم، زه به معاملات کوم، تا له به دوکه نه درکوم، مونږ وایي مونځ گزار سړی نه دی خو دوکه چاله نه ورکوي. که کلمه راته ووایي یا راته غټ قسم وخوري، نو ته به وایې چې یاره قسم خور خو دی نه دی، سم مسلمان دی، کلمه وي زه پې باور کوم، نو مونږ دوکه شو. لا بعضی خلک پکې وي عمرې لمزي، څوک وي تسپی ور سره دي، پګړې په سر ده، نو مونږ خلک په اسانه دوکه کیږو. نو قدرمنو یو دا قسم خلک دی. د دې مثال داسې وي لکه یو سړی چې په ډیران څادر اچولي سپین، نو د دې سپین څادر د وجې نه ډیران حقیقت نه بدلیږي. یا د سوټو په دیوال چونو مګې، نو سپینه خو ښکاري خو دننه سوټې دي. خفه کیږو به نه. دا هغه خلک دی چې دا صرف برائنام مسلمان دي. ما ته مخامخ په دې بینر کې شای مشرق مصابل پاکستان علامه اقبال رحمت الله علیه هغه یو بینر او لګېدلې د مدارس متعلق یو وینا کړې ده. هغه علامه اقبال سے بھی او شعر دی وی خرد نے کہہ بھی دیا لا الہ تو کیا حاصل دل او دماغ مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں. دا هغه خلق دی چې دا زمونږ نه دی چې ګیرو پورې ټوکې کوي، دا خپل نی دا پردی چې مدرسې پورې ټوکې کوي، دا خپل نی دا پردی چې اسلام پسې ټوکې کوي، دا خپل نی دا پردی چې لوپټې برقې پسې ټوکې کوي، دا خپل نی دا پردی چې ناموس رسالت ختم نبوت باندې ډاکې باندې غیرت نه ورځي، دا خپل نی دا پردی چې سملې کې ولاړ د مدرسې کردار کوشي کوي، دا خپل نی دا پردی. دا پردی خلق دی په دې پردی وطن کې اوسېږي، په پردو اشارو راغلي دي. دا زما وطن، زما خپل وطن، د مدرسې وطن، د برقې وطن، د لوپکې وطن، د حیا وطن، د پکړې وطن، د
جماعت وطن دمِ حراب وطن دابا بدنامی مدرسہ بمی جماعت بمی محراب بمی مدرسہ بمی او انشاءاللہ دا پردی خلق تیو پردی وطن تبزی انشاءاللہ ہوا ہے خیر دی خپا خونے خپائیں لما پا خبرانے پہ کہ اردو کے شورو کما پختو کے پہ گئے نبیا خو لگتے سبحان اللہ وائزا پا پیگم تیزا ما پا خبرم پیشو دا سڑک لگ دیما او کنا اسے بیسا مطلب دا ما پا خبرم نے پہ گئے تازو خاموش ہے نوزو بلک شکیما طول سبحان اللہ ہوئے لوزلی تیز ہوئے سم سبحان اللہ ہوئے ازت مندو دا خلق دی دا زمونگ نیری دا پردی صرف شکرونا چخری تا بنا رسے پسر کے ناوی کی گی صرف پا کلیما پا تسپا سکن مسلمانی گی یعنی مسلم کذاب کلیمہ بھی تسبیح وی لاس کے سری پکڑے وا مجھ بے کو پیغمبر منویدا محمد رسول اللہ غٹ پیغمبر دے وزو وڑو کے ما ودے دے کھار پیغمبر دے وزو دے کلیمہ ودیم پیغمبر دے ودے نہ پس دے پ مصلی زیما ابو بکر صدیق کی جمعہ سلی تو نے قتل جمعہ تے نے قتل مدرسے تے نے قتل تسبو تے نے قتل پکڑے تے نے قتل مردار ک کنی کا تیرے کا کی کنی کا خپا کی گئے مدہ کپارو پا چلونو بانے اسا پوری مون مولیان دیر زر زر نہ خبری گو لگ پس خبری گو نو عام خلق بس خبر شی چاہی غریباران پورس کے پینزر ٹیمہ منزم نگئی آئے غریبانان بس خبر شی چاہوی لدہ قرآن یا رکو پا یادم نورزی آگا سڑی بس خبر شی چاہتا دا حلال و دا حرام پا بنیاد بانے لس مسئلی نی دیا دی آغا سڑے بس خبر چی چاگتا دا پیغمبر یو حدیثو سا پوری پیادو پاربے کے ندیا آغا سڑے سا خبر دی چاگتا دا فقہ و دا شریعت کتاب نم نورزی اخو برای نام مسلمان دی خبا کی گئے بنا بس دا اسلام دی را نخورے قبول کی زارز مدار قدر منو چی عام خلق پا دی خبرو نپوئی گی یو قادیانی سر زناستم با یو خزانہ کی تانا کی اسی چو سے بھی وی دا مسلمان دی منگور تا مولیانوی دا کافر دی ما ورزور سر خبری مکولی میں دا کافر دے اگوی دا مسلمان ما واتیسی جو سے اولی وی دے قرآن منی قادیانی ویزو قرآن منم قادیانی ویزو محمد الرسول اللہ منم قادیانی ویزو کعبم منم منزم منم کلیمم ویم اخیرتم منم جنتم منم دوزخم منم دا سری مسلمان دے کہ کافر چی دار سمانی دا خو مسلمان دے چی دار سمانی مسلمان نی ما ورطوی دا ار سمانی سی جو سے دے بھی ہم کافر دے ما تبی ولی میدا زما کار میزه پکلی کی غلط تاسو ونی سے زدر پسرا شم چی سچو سے پرے دا دا غل نی تما تبی نه د مفتی سے تاسو بدی نه پوگے دی غل چی بار حال مون پیشو ستا په خبره چی دا سړی مون سره چل ول نه کی نو رشتیا چی گنٹه دا سره ریمانډ دی تاسو والے چی معلومات را دوش نو رشتیا اغلی یو زلی غلونی او دا سولری پټی کړي نو ما ورته وی دا غل نه دی خصم سړی مفتی سے ماته پرے چی سحر شو چی وی وخما چی ورلم ور لس سولری پٹی کری اما تاوی وی کی یوش پدی را سر بل پری خونی یو لس سولر لیتی نوریم رو باسن من پدی نی پوی گدا دا ہوئی کار خود دین دشمن ما تا معلوم دی سچو سیبتا پی نبی گی زما دا ملک ججم پی نبی گی یہ ستر کی پٹی کری دی زما دا ملک حکمرانم نبی گی یہ ستر کی پٹی کری دی زما دا ملک عوامم نبی گی خفکی گو منی یہ ستر کی پٹی کری ولی زکا چی کافر تا کافر نوی دیم کافری چی مسلمان تا کافر وی دیم کافری چی کافر تا مسلمان وی دیم کافری چی مسلمان تا کافر وی دیم کافری مرزا غلام احمد مسلمان دے که کافر آئین و تا کافر وی کنوی ما دیسی جو سیبت چی دا کمی کرسی دا پاس اناس تیدار ملک عزیز اسلامی جمہوری پاکستان کرسی دا او دا پاکستان پا آئین کی لکلی چی مرزا و دا غط عبیدار کافران دی اسی چو سیب چوک چی مرزا تا کافر نوی اسی ویا کافری میں اس دن تا پوس مکوا چی مند منی کنا دن پختن مکوا چی کابی تزی کنا دن دا پختن مکوا چی تسبیح تاوی کنا دن دا پختن مکوا چی قرآن منی کنا دت دا ویا چی دا محمد الرسول اللہ دشمن مرزا غلام احمد کافر منی کن منی اور تبیر کا کافری منی کن ویزو تا نی کافر وی امنو تا مسلمان وی اس تو ماتو ہوا ہے چی کافر تا کافر نوی اسی چی چو سی تمیدہ سی دی ویدہ خنزیر کافر دی نمیدہ سر بسکو ویدے با زمان انور نی ماوی اس پہ پیش وی منگ سیشن تا قادیانی بوتا ستا دا سیشن جج پی نپوید چی دین سنگ کپر رو باسا زم ملاور سر نوے اگر تدا پتم دے لگی رچی دا مسلمان دے کے کافر خپکی گئے ما
د یهودی په چال زما ساده مسلمان نه پیږي، د قادیانی او د مرزایی په چال زما ساده مسلمان نه پیږي. دوی چې مدرسو پسې پروپیګنډ په کوم انداز کوي، قسم په خدای کې د هغې پروپیګنډ په نیوو باندې زما مسلمانان پیږي، اوس هم نه پیږي. زه ورته وایم د دې مدرسو سره دشمنی ده، دی وی نه. دریم هغه کس دی په دې پاکستان کې چې د مدرسې خاوند دی، د محراب او د منبر خاوند دی، د دعوت او تبلیغ سره ټچ دی، مجاهد دی، د جهاد سره تعلق دی، د اسلامي جمهوري سیاست بیرغ یې لاس کې نیولی دی. د هغه په نظر کې دا دریم مسلمان هم نه دی، دا بل خو خپل ملګری دی، د هغه په نشانه باندې دی، ځکه دا سړی د هغه په لار کې رکاوټ دی. د دې قوم د پیغلې د سر نه چې لوپټه غورځئ، د هغې لوپټې او د تور سرې او سپین سرې سر توره کولو په لار کې رکاوټ د دې معاشري مولا او مدرسه ده که نه ده؟ چې مدرسه نه وي په خدای مې قسم وي، خفه کېږي مه زمانه. کالج او یونیورسټو خلکو څادرونه غورځولي دي، او که چانه دي غورځولي، دا به هم زمانه متاثر وي. د هغه ځای ساسر پرې نشته، هغه ځای خلکو زما د بچي نټامیان جوړ کړل، والله که نه سړی دی او نه ښځه ده. زمونږ استاسو د دغې معاشرې او تربیت خلکو زما د بچو ګیرې وخریلې، وریجې پې وخریلې، رنګونه یې پې لکه د زنانه ومږل، لاسونو کې پې بنګړي واچول، خپو کې ورته چپلې کړې. پخوا به کلي وطن کې یو جړه او ټول خلک وپېژنده، نن زما نوي کول ټول جړه شوی. دا چا؟ دا د مدرسې تربیت نه، دا د جومات تربیت نه دی کړی. دا چې د کوم ځای تربیت کړی دی، هغه خلک راپاسي او زما با تربیته مدرسه جومات بدنامی، مولا بدنامی نشانه باندې دی دی، او دې سره دشمنی ده. او د دشمنۍ ورته دوه درې دلیل ویم ډیر دي، زه به بیا پاسم بله خوا بځم. ته زما دوست دی قاری صاحب، زما دوست دی زرالم، او قاری صاحب پسې چا څه خبره مشوره کړې ده، او زه ورسره پټ په دې کوټه کې کېناستم. او ورته مې چې قاری صاحب ته زما مشر یې، ما ته ډېر ګران یې، زما د دې علاقې ستر عالم یې، زه ستا مقتدی ما، او د سره ناست یم، دا کار ښه نه دی. خلک خبرې کوي او قاری صاحب بیا هغه خبره نه کوي یا کار نه کوي، نو دا به زه دوست یم که نه ده به دشمن یم چې پټې وته وې. او چې دې ګونډا په دې چوک کې ودرېږمه چې هلکه داسې داسې چل دی، او دا ټوله دنیا په دې خبره خبر شي، نو دا به دوستي وي که دا به دشمني. زه دغه وایم، په مدرسه کې سیګرټي شته، وای چرسی شته، پوډري شته، آیس اسکول والا شته، قاتل شته، کریمینل شته. نو چې نشته اول شته نو، او که چا کې لږه کمزوري نو پکار داره چې پټ لاړ شي ورته ووایې. او چې ته په اسمبلی کې ودرېږې او ټوله بین الاقوام درته ګوري، او ته دا خبرې کوې او مفروضی جوړې، کسی اخبار میں دیکھا مدرسے کے استاد بچوں کو پڑھا رہا تھا کہ تم کوکیت پیا کرو، اس سے ذہن تیز ہو جاتا ہے. دا مدرسی یا استاد پل بچی تاوی چی بچی تا چرس کدی سر ذہن تیزی گی، نو دا مدرسی جماعت استاد با بچی تا دا تعلیم ور کی، نو دا دی سم مطلب دی چی دا غلطا وی، و دا طول دنیا را تگوری خوش حرمے میں کر. دا مدرسو سر دشمنی دا نصیری تا سورا تا ہوئے اپیٹیم پنم باندے یوسیزی سملے تر آگے ته چا ته ټیلیفون وکړي، هلکه پلار دې څنګه ری، 5000 روپۍ دې غواړي خو لږ صبر کې، قرض دې پکار دی، پلار دې څنګه ری، ویخې کرونا خو نه دی والی، خا خا صحت یې ښه دی، بچی کار لا زی راځي چې ښه شیبه تیر اخره کې وتی، یو 5000 روپۍ مې پکار دی. نو دا مخکې خبره و تاسې کې، اصل کې دې خپلې خبرې لا راځي. ای پی ٹی ایم کې یو قانون، کم ټیررزم په حق کې پنډنګ کیږي پاکستان کې، انټی ټیررزم کار به کوي په دې پنډ به خیال ساتي. منګم ویټر دهشتګردي ښه شی نه دی. دویمه دا منی لانډرنګ چې کومه کیږي پاکستان نه پیسې ځي غیر قانوني، هغې باندې به نظر ساتي. مونږ وایي غلا ښه شی نه دی، اخره کې وکې دریم ټکی راوړو چې دې ته دا ټول شی جوړ کړی. وایي چې کوم جومات مدرسه ده، دا هغې ځمکه وقف کې نه، به قاري فضلامین ته نه وقف کې، دې چانده به قاري فضلامین له نه ورکې، د جمعې او د جومات چانده به سابق استاد له نه ورکې، دا ځمکه به ته سرکار له ورکې، دا پیسې به ته سرکار له ورکې، به خزانې ته ځي. او د هغې نفس د هغوی خوښه ده چې په کوم ځای کې لګي، په ایمان ووایه چې په خزانه کې مو روپۍ نه ورکې، او د قوم دا چاندم پې بندې، نو مدرسو جومات بندې که نه بندې؟ په دې باندې زما قوم چرته پیږي؟ په دې زه پیږم چې ما خپله ځواني
د اسلام شمیتا لکه د پتنګ وسوزولا ما خپل ځواني لکه د بوډاتوب تیر کړه د سې ځوانه جنیم کړي کې د حیا وخت نه تیرې کم چې زما مولا قاری تیرې د اسلام د پاره بیا چې څوک اسلام او مدرسې ته نقصان ورسی پاغه به زه پیغم ته نه پیږي ته په پټي پیږي ته په دفتر پیږي ته په ډاکټرې پیږي ته په انجینرې پیږي ما ته پرېدا چې څوک د اسلام خلاف دی چې زره ته پیګوته کېدم اب مریضي چې زره ته پی اوکې حکم دا به صحت منی ما ته چې ډاکټر وای چې دا سړی بیمار دی نو مونږ ټول وای چې بیمار دی منو که نه منو انجینر چې ما ته وای چې دا نقشه غلطه ده ټول یې منو که نه منو خو چې زه مولا ویم چې دا سړی مردار دی څوک یې منا سره نه مني زه ډاکټر سره خبره منم زه ما نه ننم اسپتال والا دا خلک مدرسې ته رالل راته وی مفتي صاحب کرونا ډېره شوې ده پولیو والا قصه ده بلانکیټ انګلې ما وتې تاسو زمونږ د دین مشر د هیلت مشران یې د دې ملک د دې ملک د هیلت ډیپارټمنټ مشران یې مونږ د دې وطن خلک یو ان شاء الله د دې وطن د صحت په ترقه کې د تعلیم په ترقه کې د ټکنالوژي په ترقه کې د اګریکلچر په ترقه کې د اکانومي معیشت په ترقه کې د ملک په هر شعبه کې به مونږ تاسو سره تعاون کوو خو تاسو مونږ سره د دین په ترقه کې تعاون کوي ان شاء الله د ماته وی کرونا دا پیغام دی قوم لورکا ماته بالکل بورکم په خپل پیج ما شیر کړل مې چې لکه کرونا په صورت حال کې تاسو احتیاط کوئ تاسو تم وې چې بالکل کرونا شتا حقیقت دی احتیاط کوئ احتیاط شریعت وی چې کوئ اوس خبره دی پورې کوم چې زه تاسو سره په ډاکټرې کې تعاون کوم تما ته وې کرونا نه زویم کرونا دا چې تما ته وې دا خبره د سر زویم د سر دا چې تما ته وې موسم خراب دی زویم خراب دی که تما ته وې باران کیږي زویم باران کیږي خو چې زه راته ویم چې دا سړی يهودي دی نو ته وې نه دی چې زه دوی هم کې دا سړی قادیانی دی ته وې نه دی نو بیا خو معلومیږي چې زه یوازې یم په دې وطن کې د اسلام د دفاع لپاره ته مسلمان نه یې ته د مدرسې خاوند نه یې ته د دې وطن د اسلام نظریې محافظ نه یې ته د دې وطن په اسلام اسلامي ملک په جوړېدو کې زما ملګری نه یې ته بیا یهودي مزاج یې ته بیا هندو مزاج یې ته بیا انګریز مزاج یې نو بیا که زه تا سره جنګ کوم زه به پزیم زه به بیا وایم چې نه ته د مدرسې مخالفت مه کوه که ته بیا هم د مدرسې مخالفت کوې زه بیا د هغه مخالفت کوم نو پزی به یم که بېزی به یم وایه که نه چې زه د قوم بچي ته لوپټه پسروم او دوی ته لوپټه غورځوي او هغې زه ورسره بیا جنګ کوم نو زه به پزی یم که به بېزی یم چې د دې قوم یوه یوه روپۍ پټي او زه یو یورپ ته پکې خپل بچی پی سادي او هلته پې بې ادبي دي ما پې لغړ ګرځي او زه بیا د دې قوم د دې پیسې دپاره دې حکمران سره جنګ کوم نه زه په ځای مه که بې ځای به یم چې مدرسې له یوه روپۍ نه ورکې او د ډي یو جي ډاک د تعلیم دپاره عربونه پیسې ورکې نو زه به بې ځای مه که په ځای یم چې دا دعوه وکړمه چې اسلام په نوم آزاد ملک کې د اسلام چغه چې د کوم ځای نه راځي اگر زه د لس لس روپو په چانده وغې ته م بندونه اچې په هغې چلومه او ستا د خزانه د ملک کې راځي چې د اسلام په نوم آزاد ده ستا په هغه تعلیم دي لګي چې د هغه تعلیم په نتیجه کې تا ماته داسې ماشومان ناکړل چې 65% زما په یونیورسټو کې هلکان آیس کی په لاهور کې یونیورسټي کې یو جینۍ د الک نه پرېګنن شوه د کو ایجوکیشن په نتیجه کې تا مالا دا ترتیب راکړ د 11 نومبر تیر 11 نومبر د پولیټیکل ډیپارټمنټ یونیورسټي جینکې راووتې بینر علاج کې ونیوې وي موږ خپل پروفیسران د یوې نمبر دپاره د عزت سوال کوي تا مالا داسې بچی راکړل زه به بیا جنګ کوم او جنګ به کوم او خامخا به کوم موږ په څه کې ترقي وکړه خفه کېږو به نه خپل کور کې ناست یو اخري خبره کوم زموږ ډاکټرانو میدان بیل خفه کېږي دي نه د کرونا مخې ته بې بسه شو زمونږ ډاکټران کنه وایه کنه یار یاره د کرونا علاج چې نه راولېږه که پاکستان خپل جوړ کړو نو مونږ خو بې بسه شو کنه زمونږ هیلت ډیپارټمنټ د کرونا مخامخ هینځاب شو شو کنه شو زمونږ انجینران راشه تاسو زه پرون هم په هغه تنل ورغلی یم کنه چې په مومندو کې د ناقي تنل دی هغه زمونږ انجینرانو جوړ کړی که نه چین انجینرانو جوړ کړی زما انجینر څه کوي دلته ډیم جوړیږي راشه دومره پیتی پیتی بودی چې ورته ګوري انسان به هم دته ښکاره نه شي په ایمان د دیم د چینا نه راغلي هغه موږ له ډیم جوړي دا زموږ دا څه کوي چې دوه خاخې اچولي دي او دا پیسې خوري او ربونه روپۍ او لکونه روپۍ تنخواګانې لي زموږ د اګریکلچر والا ستورو والا اول یې وی لاچیان کرې په غرونو کې او په شاړو کې وي دې سره دا انوایرمنټ پیزا ښه کیږي اوس یې وی وی وښې وي د اوبه ډېرې راکاږي اوس یې ووکړو وی وی کړو تاسو راته ووایئ په یونیورسټۍ کې یو شی ایجاد کړی وي لاندې الو کوي او بره ټماټر کوي دای الو او ټماټر یو ځای کړی نو مې نوم په سی خېدی ویني مم دالو نه راغشتلی او نیمه ټماټر نه ټمالو نه مې پیخه مم یې ټمالو ته ورسېد د یورپ د قمر یو ملک ته تمامه دنیا ته تخمونه غور کړي په پاکستان کې څوک دسی
پیدا شو کما محکمہ پیدا شو چې داږي کې پسړې دوه مر مضبوطه را چې تمام بل اقوام مونږ ته محتاج شي په اس کې مونږه عزت مند مونږ ته دنیا ده محتاج مونږ تمام دنیا ته محتاج یو البته ټول دنیا په یو شي کې ماته محتاج ده هغه مدرسه ده چې په تمام دنیا کې اسلامي د پاکستان مدرسه ټول نمبر 1 مدرسه ده په تمام اسلامي دنیا کې ایون چې سعودي عرب لزره حافظان نه دی جوړ کړی او ما سخ کال چې سرکار نه یو روپې ماته نه ملاویږي دې قوم له یو لک حافظان ورکړي دي وخت مختصر دی او خبرې ډېرې دي زمبل خوازم هاذا واخر داوان شو.